السلام عليكم. سنگه حالات خدیه تاسو څنګه خرڅه سپیلانی خرڅه سپیلانی په 100 روپے ګډېره په 100 روپے ته چروته دا خرڅه نستام پلار یارو پلار ګرد به مار دی ورو نه مدري نه دواړه دې مشه ده بیمار ده سر کېره دوه چې کار مار دي شو کول مو کرای دي پلار دې بیمار دی اجه ګرد بیمار دی مشهور دې بیمار دی د کار دې بل څوک هم نشته کور کې دا څومره دي دا چې بیا راغستې دا څومره دي دا څومره دي دا سپیلنی دي کسه دي دا بټول د سوی ډېر ګېړې یو ګېړې بسو دا ها لومبي قرال دا ټول راکې دی ګاډي کې راکې دا ټول راواله دا ټول راواله دی ګاډي کې کې دا دا خو دنه زو اخلم او او دا خو راواله ډېر ګېړې دي کنه او ټول راواله کې دا خو دې کې کې دا بدا دې کې کې دا څه ته کې دا نور درکم ماتم می خبر دا چې تاسو رقم دي ټول راکا ټول د نو ځاله ما یو به ته فارغ هم شي او وزګار هم شي بس کور ته بځي ټول لا واچو ختم شي زه زه ویم زما خورې دا څو غنځې لري خپل روړې ما لکه چې روړې مخامخ نه سي زه مچ ته د دې بځي په دې روړ ولاړې دې بځي کور کې داس یو کار روان کې د من یارې چې داس یو کاری چې تاله مطلب چې ته مخامخ ناست نستاد ارو بس دا یو ارمن نشی پورا کولې چې ته کور کې ځان خپل د منیارې چې ته سوچې لس 15000 روپۍ نو شو مارا نه سوري کله دا شو مارا نه پېو ته بنا وایې کې ادا کور زره دا وین دا 15000 روپۍ دي په دې به سو باندې بلاړه شي او خو خپل ځان سره وبېبي کې ورته بو یو اداره له یو رور راکړي چې دی باندې اختر را روان دي نو د منیارې سامان په وړو پروژه کې ټول گاون کې بری پتو لګي چې دی خور مې منیارې سره وړي دي بټول دي زنانو هم دل راضي او په دې سره بجې کم دي کاروبار خپل چلیږي زما خورې زنه غواړم چې ته په دې روډونو باندې ګرځې او روزګار کې زه غواړم چې ته د خپل بمنس کې روزګارو کې خپل کور کې بزان ته سامان وړې او ټول زنانو باندې راضي او زما خور به مشري چې بچا دې له غاړي خرڅو چې بچا دې له غاړي بسړو خرڅو به ما صحیح ده او بیبي ته بو وې دا مې ورور راغلی و بیبي غوښته کنه ورته به ورور مې راغلی و غرا ته وي چې کور کې د روزګار روانو نو په دغه څه پکې او نن لاړ شه په دغه خوده چټي شو کنه نن لاړ شه بیبي ځان سره کې کوم ځنه سامان وړي او هم ته ویل سپینځل زره کنه په دې خپل سامانونه کې او په خپل رمن یاره چې کوم څه ټول پرول او کور کې کنه کور کې خرڅو صحیح ده اجازه تیرا ده خوشاله خپا دې یا خوشاله خوشالي مستار زادہ د ځواني می در نظر شک ک سجدا درته جایز وې زمان